چاہ پچھے کردار ادا کئی اب بیرونی کوتو نہ اٹھتا پچھے کردار ادا کئی اخچے داش ہے اغت پر لاڑا تب ماں پہ غیرت ماں پہ عزت کب دنیا چے جنگونا تے مجھ پلار نکا کڑی دی اور وہ نکا کانو کڑی دی اور دنیا کے مون لیتلی ہوں دی اور ویتلی ہوں دی اور اسلامی رواج مطابق مجھان تا مسلمان وائیو کما روایات دی آؤں دلتا ماتیجی لگیا دی چھ پدارانا باندھے اپا بچوں باندھے دا حملے کی لگیا دی مطلب مقصد خما خرالو کتاب بنیادی طور باندھے یہ دا سے نفرت پیدا کولا یہ سازش دا چھ پا مخصوص و خلقو چھے دا چیجی لگیا دا النقصان آخلا آخلی کم دا شای نواری وہ دا ختمولو پارا اولا فیصلہ مجھ دا کہو چھ مجھ با دا خلقو تا خپل سترګې سره کوورتا دا بچاوته ورتا چې په دهشتګرد چې ایو جانتا ته په فرقو په حساب باندې نفرت پیدا کې لګیا ہے دلته فرق نشته دا و دهشتګرد دی که یو فرقه واریت په نام باندې مړی کوي زنانه باندې حمله کوي په ماشومانو باندې حمله کوي دا انسان قتل کوي قتل خو اسلام چې ته یو انسان قتل دا ټول انسانیت قتل دا قرآن وای ټولو ناول خو اجي صاحب ادا پولیس چوي لاړه ہوندا چې ما سره راغلي چې بدلته والی خو اجي صاحب ډېر کلیر خبره ده دا کم د خلکو تاسو مشرانو کم کمزور کردار ادا کوي لګیا دي اپا الله په نامه کوي لګیا دي کوم دوی خبره وکړي په فوج باندې دوی اعتماد نشته د عوام اعتماد نشته تو پولیس باندھے دے دوی اعتماد نشتا دے عوام اعتماد نشتا اصل بنیاد دا دے کہ کلب عوام اعتماد دے عوام بتاو سر نہ دریشی عوام بتاو سر کلا پریوشن نہ ورکی تاسو دا امن نسو کان کولا ہے افسوس خبر دا کہ پکنوائی کے روان دا پکنوائی کے حملہ وشی عاملے کے سیویلینز ٹول مرشی سیکورٹی فورس یا بده ما وروري یا بده تا وروري ته خپل د فوجي زویا ته فوجي ورور یا ته تاسو له کوارډ ډي پی او د ما تور زوی دي آی ډي صاحب د ما خپل دي ما قدر دي دا مشکل دي اف سی کې د ما خپلوان دي تاسو به هر کور کې داسې نشته چې فورس دي کې هر کور سره دی دغه څه ده دا مشکل دي اکل دور عمله وشي اچھے سیویلین زولا زیاد نقصان وشي ذمہواری باندې روان دي کاروائی چې پچا به ذمہواری چې دي دا کسان مړ کی اکدا شهیدان شوی دي کله درې پچ نور دلته شویو نن به مسترګې چیږي وي بحثیت حکومت بحثیت فورس چې موږ مقابله وکړه خدا مقابله نشوه دلته مقابله نه شوه ولې دغه بعد کدا ریپورٹ رالو تو پتا سے حالات چے فورس پر منچے حملہ وشوا حملے نہ پاک کسان بشوا دادا مجھے پر شرم خبر دا اوائی کر یا با سر ماتا ہوئے یا با غر ماتا ہوئے یو شبہ ماتا ہوئے یا شکر ہوئے بھائی بیا بے منو بیا با دا خلق بنی دا خلق با سر دریجی کلب پر دا خلق بدریجی عوام نہ بغیر مسئلے حل کول علاقے کے امن را وصل علاقے کے ترقی را وصل ناممکن ہے اکلا عوام اعتماد پیداشی بیا عوام مختشی حکومت ورتشاتشی ٹولو ناول خدا ٹولے مورچے کبھی دی ڈیمالش دے رانگے کو ختمہ خبرہ ایف سی لاڑا پولیس لاڑا فوج لاڑا قبضہ پا اکڑا بیا لاڑا بیا خلقوں پا قبضہ اکڑا خسلے دی گا زمین دو دے کے اوکا کہ یو مورچہ دغنا بات نہیں پاتا دیز آر مائی ڈائریکٹ آرڈرز دا آرڈرز ماں فوج تا ہوں دی ورجہ دلتا کہ فوج لاغلے دا کہ صبحی حکومت وینارا غلے دا پر دا آرڈر بارے میں فوج تا سارا امپلیمنٹیشن کی ایف سی وال پلیٹونز پر اما ہوئے لا فوراں نا اول فیڈرل گورنمنٹ تا ہوا ہے کہ تا ماں نہ لگی تا ماں با یو بلترہ گورو گورو لگیا ہے تب اما چلا غیو والے دکھو فیلال تا خلاف ناراوائیاں لگیا ہے آدھے ماں دے فیڈرل گورنمنٹ کار دا خدا دے ماں صوبے دے خلقو کار دا تا اسلام آباد تا ندیرہ غلی
اسلام آباد ادھر غلیاں چاہے ماں سرا کوا دوئی سرا مکوا دا ماں ہوتا پیغام دا ڈیمالش ٹائم ٹول ختم کو کمیونٹی سرا تاسو کو مشران ہو مکمل جرگا جوڑا کو کلیار رہنا دا خلاصا مولا ہیلی کاپٹر پرنسپل سیکرٹری صاحب دوئی تور کا دا ہیلی کاپٹر تاسو با حوالے دا ہیلی کاپٹر کے لاڑ شو التا شفٹ شو التا کینو ورتا ٹول ورتا ارینجمنٹ کو تاسو پرمنٹ ورتا چینو اکمو معاہدو خبر تاسو مشرانہ اکڑا کہ مری معاہدہ دا کہ ناباد تاسو بلا معاہدہ کڑے وا یا کہ دریما معاہدہ کڑے وا اگر ٹولو پا بنیاد باندے اللہ جی باندے ورتا چینو سیز فائر ورتا ہم کو سیز فائر داسے سیز فائر بھائی کہ اگنا باگا چاہت تو پکو چھت کو تاسو بھائی نشان نہیں کہو اور تاسو بھائی وزنو بھائی سکھ ڈائریکٹ کہ یو سڑا دے ماں دا مور یا دے ماں خور یا دے ماں لور یا دے ماں بچائے وزنی کنا شوٹ ہے مڑاوے ددر توانے لگے بلا خبرہ بچے نشتا دا دکا بل نہ دے کہ دا ما 10 مکے باندے بندائے کر دی دلنا بعد تاسو کما گرینڈ جی خبرہ اکڑا التا لار شو التا ورسرہ کینو التا کسان تولان بورڈ کو کمیونٹی کے دا شاید جاوت کو دا پا سوشل میڈیا باندے کم سڑا ہے نفرت پیدا کئی دا دہشت گرد آئیڈینٹیفائی کو تاسو اریسٹ کو تو یہ خبر دا کل با اریسٹ کی گی دا سے سڑا ہے کم نفرت پیدا کئی کم تفرقہ پیدا کئی لگیا دا سفارش تو بسو کر راضی ورتا سو پہ سفارش نے کئی الٹا با دا وائیو چو مزید سزا ورکا سب سزا ورکا بیا با انشاءاللہ تاسو گورو کہ تاسو دا سے دہشت گرد پارا یا دا سے کرد پارا سفاشو نکل اکڑا یا تاسو خلق نہ راو وطا لڑونا سنبا دو دا سے کسانو پارا میں انشاءاللہ زتر بنا خلاصے گی ادا خبرہ صرف حکومت پارے کے نہ دا فوج پارے کے مدا کہ تاسو کے چوک دا گڑی کہ فوج دا سے سڑے سپورٹ کئی لگیا دا جاوتا ورتا وایا جاوتا چا دا سڑے دا فوجان سپورٹ کئی چرگا گور طالبان دی نشاندہی اوشوا نشاندہی نہ بلا ورتا ہوا ویلا کہ دا شیان بے بندی اتا بنو کے دا التا ورتا بی خان چے بنو چے ورتا رنگڑا ورتا جیان اکمے ٹھکانے جوڑے ہوئے مقتکے جو بسئی ورتا کہ 10 سوچ باندے ٹینک تے رہو کنا چے کمانا رات دا اچھا بلتا ولے گی دا سے اگنا پا دیوال ولے گی دا سوچ میں ختم ہو زمائی ختم ہوا دا سوچ میں ختم ہو چے کمانا راجی دا سے اگنا پا دیوال ولے گی میں پا مان لگی نن با مانا راجی سبا مانا راج نہیں دغنا بعد ڈی سی یا ڈی پی او صاحب آؤ خوشحالی جی پتہ خبر ہے کہ دلتا رہے جان خلاص سی right now my instructions get good people and post them there دا تھوڑا تاسو لرے کو شبئی یا بد بئی دبر خبرات نسا کولا انسان بارے چھے کھو اوز پورے دانا کم شوی دی ادھگا جرگا وائی چھو اوز پورے کم معاملات دی نیت خبرہ دا وقت خبرہ دا نیت بیٹھی کی نیت بارے چھے رسا ویلے اغوالا حال اللہ ترانا دے کھو پا عمل چھے اوز پورے ناکم شوی دی بہترین افسران ہوارو بیدہ دلتا واسطہ ہو ادافی کسان واسطہ ہو جو پشتا نہیں پا جرگے پہی جی پا خبریں پہی جی پا رواج پہی جی اگلا بات کم ڈسلوکیٹ پیپل کم خلق دلتا راغلی دی دا فیڈرل گورنمنٹ اپریشن کڑے ہوئے ادا پا ہر جی مانے دا کارے کڑے دے کمیں وعدے کڑے ہوئے مرجر پارا کمیں وعدے کڑے ہوئے ڈسلوکیٹ پیپل دا پارا یا ڈی پیز دا پارا یا ٹی ڈی پیز دا پارا آئے پورا کڑی ندی کو دلتا بدا کا لاد باندے کتا خلق دا گڑی ادا مشران کو مجھ کے نولی دی ادا کردار ادا کے کہ دا گڑی جو پدہ مسئلے باندے کتا خلق واپس آباد چی التامن کے قائم کے دیسی صوبائی حکومت فنڈ نظر پیسے ورکاواں تاسو دوی دا پارا ڈیٹا جوڑ کو مکمل استوان راکو آس پر علاقے دا باری دا پارا دبا صوبائی حکومت تازی میواری اخلی فیڈرل حکومت کو مجھ اول 16 سورا کھوڑی دی نئے علاقے لگیا دی چلو داب اول لگو کہ ملاو شوئے کوئی پیسہ دورا شہ نہ دا فنڈ دورا شہ نہ دا مجھ پا خلق با زندگی باندے ترجیح ورکو ڈیویپلائزیشن دیر ضروری دا کہ قومی اصلہ دا امانت نے جمع کو امانت نے جمع کو کدا سے علاقے دی کلتا بارڈر دا نورے مسئلے دی درنا علاوہ اگو خلق تحفظ دا پارا کدا گڑو پا جرگے پا صورت چھے فیصلے پا صورت چھے کہ اگونا دے اگونا دے پاتا ہی
اگنا بعد کم سڑے تو پکا خلی اور تو پک طرح پارا خلی کا جان تحفظ نہ کہی بل سڑی باندھے حملہ کہی. He is declared as a terrorist. اور ڈکلیئر دے کا دہشت گرد دے آڈی پر ایسے بولو پارا کہ پیسب تا پیشی دا پا زور باندھے ورنہ اسلحہ خلو پا زور باندھے. He should be dealt with force and with power. کو سفارش بنا کا ورطا یو دا یا ساتھو دا وعدہ با کا ورطا با دا وعدہ خلو ٹول کمیونٹی نا دا وعدہ با خلو دا سے سڑی سفارش بنائی بیا لیکن سفارشی دا سے یو کس اخلاص شو لسنا شلنا سلنا زرغاو خلق اغنا بیا دا اگزامپل خلی کہ دا اخلاص شو دا اخلاص شو ادا چھ بیداتی دا دے مجھ فیصلے وشوے پتہ فیصلوں باندے اوسنا دا عمل دلامہ شروع شو تاسو اقبل کم گرینڈ جرگے والا خبرہ وکڑا چپر میں بلتا زو التا بکینو دا خبرے بلتا ہو تکو ما طرف تاسو اتھارٹی مشتا دا خبرے کم وکڑے دا یو خبرے وال سڑایا دا ما یو روڈ شا خبرہ وکڑا ویلای پر پریشر ماندا شوگر ماندا ہارٹ مسئلہ ماندا ہوتا کو دورا خواندے ورے خبری گوڑے خالی دا خبر ورے خلو خدا ہونی والا دا سے بلڈ پریشر کو خودیا ٹولو تا ورکی چا بلڈ پریشر ہوں دے خلا خندہ ہوئے ماں بلڈ پریشر کو نشتا خبرہ یو کما کہ بلڈ پریشر چھے کما کہ شوگر چھے کما کما خبرہ کما دا سبے باندے انشاءاللہ دا پورا کما اور ڈارے گا صرف اللہ ذات نا ماں دا چپ ماں دا ڈار نشتا کہ تنظیم کہ دے ماں خلقو تو دشمنی جوڑی کہ ماں خلق مڑکئی کہ کم تنظیم ہوتا زور تو ویلاڑیا زوایا چدا کار بن کے کہ کہبا ما چورا وزا سب تاسرا ٹکرا وایا زابد یا بد ڈنگوا کہ شرافت بعد نہ پہیجے بیا بد ختم ہوا لڑا خبر او تاسرا سره ودرے جو کہ تاسو په ویلاڑیو تا پولیس په ویلاڑی کہ تاسو په ویلاڑیو دا فوج په ویلاڑی کہ تاسو نه درے جو نہ پولیس چکا ولا سی نہ فوج چکا ولا سی انا کو چکا ولا سی پتہ خبریں باندھے تاسو گرینڈ جگہ شروع کو انشاءاللہ مجھ طرف نہ ہر قسم تعاون بھائی ہر قسم تاسو تا اتھارٹی مشتا ہر قسم تاسو تا ریسپانسبلٹی مشتا انشاءاللہ ما پا لا یقین دے کہ مجھ دے خلق و زندگی دا پارا امن دا پارا دا کار کھو لگے کہ مجھ نیت صفائی مجھ دا یو لائن راکو مانچے یو لکھا ہوا یو چھپا صحیح تبا صحیح وایو غلط تبا غلط وایو دا مسئلہ درجی نبا کلام البار بدو گا نا دل مسئلے حل بشروع شی دلتا نا بھائی شروع شی کو لکھا با یو یو بس رب درواغ نہ کر کدا لکھا منہ والا دغا ٹائم نہ دا مسئلے حل شروع شو انشاءاللہ تاسو کردار نا تاسو نیت رہا انشاءاللہ حال تک ہم کسان دی نور اگو انشاءاللہ کردار ہے وہ نیت نا انشاءاللہ دا مسئلہ بال کی جی چورا کسان اس پر شہیدان شوی دی کہتے 4 نقصان شوی دی مالی نقصان لستان جوڑ کو ماتا واسو انشاءاللہ زندگی کو والا پورا کولا شی اور کولو والا دے خسلو والا دے کھو دے 4 نقصان شوی دا چورا حکومت نہ کیجیے انشاءاللہ مالی یا جانی نقصان نہ پڑا انشاءاللہ کمپنسیشن باور کو ایم این اے صاحب ناز دے نور پارلیمنٹیرین ناز دی ٹول علاقے تاسو ورسره کینو تاسو عوام سره رابطه تاسو دالستان ورسره جوړ کو کچو پاتا نشي بچي دا تاسو دې مارده ان شاء الله پیسو کمی نشتا تاسو چولدا وای کنه پیسو کمی دا دشي لپاره ما طرفنا ما کو طرفنا ان شاء الله ته پیسو کمی نشتا اما ذات طرفنا نشتا ان شاء الله تاسو بدا کی لنی که تاسو کوم اعلان وکولتا یو جرګه کم په په توبه د بل تزیه ما دا پر خبره کوي شپه لوی در باندې ور باندې جو په لوی در باندې ور باندې لاړ شو په لوی در باندې خبره کوو تاسو ته کار نشته ان شاء الله وسایل در سره شته په اعلی نوم باندې ان شاء الله دنیا سره ان شاء الله تاسو مشکل کوو یو بیا تاسو ټول ډیر شکریا یو ثواب او د خیر